د افغانستان ښوونکو نن په ګڼ شمېر ولایتونو کې د تنخواګانو د نه ورکړې له امله لاریون ترسره کړل. دوی وایي شاوخوا څلور میاشتې کېږي چې دوی معاشونه نه دي ورکړل شوي. سلامونه سلیم شي قدرمن لیدونکو، زه فضل الرحمن سره تاسو د نن خبرې بحث کړو. په نن خبرې بحث کې پر همدې موضوع وږیو چې ولې تر دې دمه معاشات د ښوونکو نه دي ورکړل شوي. که چېرته ښوونکي مکتبونو ته لاړ نه شي یا ښوونځیو ته لاړ نه شي، کومې ستونزې به راولاړې کړي؟ پر همدغه موضوع راسره له لندن نه پخوانی ډیپلوماټ او د حقوقي چارو سلاکار ښاغلی عزیزالدین معرج میلمه دی. معرج صاحب، ستړي مشئ، ښه راغلاست. مننه معرج صاحب. که راسو ښوونکو ته نن دوی لاریون ترسره کړی، وایي چې معاشونه نه دي راکړي، څه فکر کوئ؟ د خلکو د ځواک سهولت نه جوړول، دوی د تدابیر نه جوړول، یعنې مخکې له دې چې طالبان راغلي وای د افغانستان حکومت دوی به دغه سنجې ځوان سره کړی وای، که موږ ځواک حکومتداري کړو جګړه ختمېږي، د هر میدان له منځه ځي، سیاست او اداره او ادارې چارې شروع کېږي. د ادارې چارې سربو لپاره کار داسې سره ده چې په چوکۍ باندې کښېنو، بس اړین وسیلې راغلي څه خامخا د پروژې د پروګرامونو د پلانه دي باید عملي سي. حکومت اصول دي، اداري چارې دي، مسلکي کسان غواړي، پوه کسان غواړي، تجربه غواړي، نوابري نوښت غواړي، یا انګېزه غواړي په ادارهوړتیا کار مخته دی، څنګه پهو اسبابو باندې استفاده کول دي، اوس څنګه پرې کول دي، څنګه کول دي، کنټرول یې څه رقم دي، دا ټول په اداره کې لري چې ما سره کو شو
افغانستان په بهرني افغان د افغانستان د ډېر نور د هېواد د اکثریتو نړیوالو کواکسینو شروع د ترمونو غیر د واټنسي کوله کړي دي. او په زمن کښې بیا کورنۍ محرم کورنۍ مصرف کوي چې کار کار وسپاري پروردګار هم حکم کوي مثلا کار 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 به ته وسپارل شي. ان ایام رکم عدوا مراقع العالیه کار اهل کار به ته وسپارل شي. دا د پروردګار حکم ده. نو بیا دوی کولی شي چې موږ په دغو سیمو وکړي چې په افغانستان کښې دي خوراکي توکي یا مثلا د کروندې زراعتي او دا مسایل دي له دې نه استفاده له یوه سیمې نه بلې سیمې نه انتقال کړي. مثلا د نړیوال اسلامي بانکونه قرضې واخلي د قرضې په بنیاد باندې کولی شي له نه واخلي چې هغه ته ضرور نه رسېږي مثلا څنګه فهم وکړي. بیاراري مثلا ځایو ته چې وګړي یاته فقر لږه ده دوی ته په وریاتو د ورکړي او په نورو ژکو په سبسایدي باندې مثلا دا ګټه وکړي. یعنې ګران واخلي ارزانې خرڅ کړي دا کارونه مخکې پادشایانو ولسمشرو هم ته هېواد کې کوي. دې مسلې ته به نور صنعتي پارکونه دي باید فعاله کړي خصوصي یا مثلا ذاتي او شخصي تاجران دي کارخانې دي دا به تشویق دي دوی ته زمینه مساعده کړي. په دې حکې باندې کولی شي مثلا اوسنۍ وړیا یا ستونزې یې حل کړي. خصوصا تاسو تعلیم څانګې ته د ښوونې څانګې ته ښوونه او روزنه د هېواد کښې د واخیستې په ټول نړیوالو په ټولنو کښې چېرته تعلیم دی ښوونې خامخا هغه ټولنه وروسته پاتې کېږي وروسته پاتې ټولنه حسابېږي هلته کار نوي نسل راتلونکی کارونه نه روزل کېږي. یعنې په دې معنا چې په راتلونکي کښې هر هېواد وروسته پاتې کېږي. نو بلام د ټولو اروپا په لیجو کښې ډېر خام موجود ده درناوی ورته ده او ډېر څو حقوق امتیازات هم لري که شرایط یې موږ ته برابر کړي دي د هغې چې دا نوی نسل د هېواد بقا راتلونکی ټول په دغه نوي نسل باندې په ځوانانو باندې ده چې دوی څنګه روزل کېږي. که ښه روزل کېږي هېواد به ښه ورځ ته ځي. که خراب روزل کېږي خرابي ته به ځي. ښوونکي مثلا که چېرې ښوونکي خپله ستونزه ولري ښه ونده لري مثلا زور معیشت ونده لري فکري ارامه دی فزیکي ارامه دی هغه چې کله خپله دنده مخته وځي چې هغه خپله دنده مخته وځي چې ګوری دې معلومي چې کورونه وروسته پاتې کېږي هغه څه به شا نو دغه ستونزې ته کتلو سره باید طالبان زر تر زره اقدام کړي د نړیوالو تعلیمي ادارو سره نهادونو سره بنسټونو سره به د اړیکې هم په دې حکمه ونیسي. د اردن وزیر د مازیر منصور د لوړ په وزیرا په لاسنۍ چې قرار ناست دي د مسؤلیتو ورقه د لپاره د روان لاسنۍ کړي دوی به دغه احتکارات ول که چېرې نه لري او پرېږده وزارت په وای کښې لکه څنګه شریک
چې څنګه چیرته دي د ستونزو د هوارولو دپاره تحت رجال نه ده که مسلکي کسان دي په دننه افغانستان کښې په بهر د افغانستانه کولی شي دوی نه مشورې واخلي دوی سره سمای واخلي مثلا دوی له نظریاتو نه دوی له تجربو نه دوی له دنیا خبرې سپارو وکړي دا په ټوله نړۍ کښې روان دی ما د ټول خلک نه هېوادونه دا کار کوي په خپل سر باندې د خلاله مدرسې نه فارغ شوی چارواکي دا کار نه شي کېدلی د دوی کار د شریعت عالمي دی او دوی ته خلک احترام درناوی کوي د دوی مسلکي انجینري وو ډاکټري وو مالي وو دا خبره دوی کار نه ده نو بنا دې لپاره باید تدابیر ونیول شي او که تدابیر نه وي د افغانستان ورځ په ناورین ته راروانه او دا ناپاره ناورین دا شان ته شروع کېږي که ناکاره خلک راپاڅېږي ځکه تقریبا درې میاشتې حکومتداري تېرېږي درې میاشتې یو معقت یو دوه میاشتې کته یو معقت منځمال حکومت منځ ته راځي ټولې چارې سبا یې ملا وکړه کنډواله دولت مرته لاسته راغلی معلوم ګورو درې میاشتې کښې تقریبا د دوی مثلا د نړیوالو سره دوی ته دا باندې نه دي چې څنګه اړیکې جوړې کړي په دې باندې دي چې په کورنۍ چارو کښې څنګه دوی څه څه دندې باندې مخې ته بوځي دا خدای خو د لوټاري دا مسایل خو نه کوي دلته خو ډېر اصول لري او خاص دی مثلا دولتداري نظام مهرباني مننه ماری صاحب کرا سو ښوونکو ته لکه تاسو څنګه یادونه وکړه د په نړیواله کچه باندې او په ټولو هېوادونو کښې په نړیوالو ټولنو کښې هم دا یو ډېر غټ ارزښتمند هغه ورته ویلی سو نو کرا سو د افغانستان ګمرکي عوایدو ته ګمرکي عواید چېرته ځي ولې د ښوونکو معاشات نه ورکول کېږي چې یوه داسې اداره ده تر ټولو مهمه اداره ورته ویلی سو او د دې تر څنګ که چېرته د افغانستان ښوونکي ته راسو دوی بې وزله خلک دي آیا دوی به رایګان یا مفته کار وکړای سي دوی خپله ژوند نفقه لري عیال لري کور لري څه به پېښ سي دغه ستونزې یې حل څه ده ګورې دا په وړیا توګه کار کول تر یو حد اندازې پورې کېږي تا به دوه فکر ده چې خپله ښوونکی هم خېټه لري خو ځوان لري زندګي لري دی هم ماشومان لري په کور کښې ځوان لري مثلا نو هغوی هم ډوډۍ غواړي کار غواړي دلته دا خو داسې نه کېږي چې مثلا په ثواب او په خیر او په تر څه وخته پورې هر شی یو حد اندازه لري درې میاشتې د افغانستان مامورینو ښوونکو او نورو ټولو داسې چای مخ ته بوڅلې طالبان به داسې مثال به نه کوي چې هغوی به راځه خو تنخوا نه ده تر تېر به ما په تنخوا د تا د ده فرق کوي چې تېر نه لري تنخوا نو بیا ولې حکومتداري کوي که تېر نه لري تنخوا نو دا جبه ده چې بیا بل ته هم تنخوا به در نه کوي ته مسؤلیت لري دې که بدلاره حل د حل پیدا کړي نه ته راغلې ګمرکونه عاید نور عاید دا هم په افغانستان کښې څه کوي دوی مردین په دې باندې کار وکړي ګورې دغه توکې سوداګري ته سوداګرانو ته څه سوداګري ته دکوره سوداګر به تشویق کړي لارې او چارې به ټول ته وسنجول شي لاسې له ایران سره به د پاره چارواکو خبرې وکړي له مرکزي اسیا سره به خبرې وکړي له ایران سره ما پرې د بکار به پاکستان سره د پاکستان لاریو مثلا تجارتي توکي سوداګري توکي راځي په نورماله توګه پر خبره تر مرکزي اسیا پورې ځي او دوغې ډول ته کوي ته بندر د کشکو کونه د ترغولۍ ته هم روان دي همدغسې عیرقلام هم روان دي همدغسې شیخان بندر هم روان دي مارم د منډې توکي بیا ټول خوسا کېږي مثلا مېوې او هسه د مخ رم له منځه ځي ولې عمل یې بېرنسل نه ورسره کېږي ولې ډارېږي ولې څه شي نه څه احراس لري څه شي ورته ضرورت دی څه اړتیا ورته لري که یو چا د چارواکو څه کورونه مثلا په پاکستان کښې یا د پاکستان په خاوره کښې چېرته اسلام آباد کښې کوي دا د یو انتقال کړي افغانستان ته د ته په حاکمیت ته یې په افغانستان کښې خپل حکومت د تا دی دولت وطن هم د تا ده خاوره هم د تا ده حاکمیت هم د تا ده بیا ضرورت څه شی ستا په فامیل ما سره بهر ملکو کښې ژوند کوي خو بېرته راوړه خپل فامیل سره خپل کور ځوان سره به خپل بچانو سره یو دې اوسه بیا به مشغولیت نه خلاصېږي دا الله هم بل لري دا مسایل ته بیا راځه بل هېواد چین سره به دا اړیکې جوړې شي افغانستان یې قوي قوي معدنونه دي کولی شي مثلا قراردادونه وکړي له چین سره له روسیې سره د نورو هېوادونو سره مخکې له مخکې په ایډواس کښې پېشنجي پیسې هم ترې واخلي څه ضرورت ده چې مثلا فرانس زارۍ کړو همدې داسې بودیجه د مونږ هغه بودیجه ده د هغه هم د پشتیوانې یا د ملاتړ پیسې چې افغانستان ته چاپېدلې او معیار هم دې پاتې کړي او نه اشاره څلور څلوېښت نو هغه باید هغه هم کړه خلاص شي بیا په راتلونکي کښې څه کوي مثلا هغه د اوه کال یا دوه کالو مصارف وي نور څه تدابیر نیول کېږي دا خو زړه کښې چې نه دا به زه واخلم بیا به بیا به وروسته به ګورو کتل نشته خلک دېرس کلن پنځوس کلن پنځوس کلن که ماته اوس جوړې کار کړې عملې کوي ته پلي کوي یې نو بنا دې ته په کتو سره باید
مسائل در مرکز بنور یو ابو سره یا قاضیان مثلا پېشکی ما ده کې خبر اوسه کې محترمه کې په ګوښه پیسې ته واخله په دې باندې نور پروګرامونه شروع کړه داسې ستاسې مثلا په پیسې جبو ته وواچو سی اما مثلا دې اواز مثلا کې سي تولیدونه درته مثلا د ګوندو کې پارکو دې او د بیکلاو دې او مثلا دا د نورو د دې ګاسو په ځینو ساو کې خو ځمو کړي دې کې دا پیسې ټولېږي دا خو به د ساو چې داسې کېږي مثلا یا مثلا دا تو سالاریو نو تاکس مالیا رو ټول دوکان اکثر کېږي ګمرکات ښه فعاله دي نو دې ته مدیریت پکار ده څنګه منجمنټ څنګه مدیریت باید وسي یو قوي اداره پکار سازماندي ورته پکار ده انصاف یې کېنه که چېرې یو وزیر دوه وزیر نه سي کولی کمیټې به جوړې شي کمیټې د وزیران دي خو بیا هم یو څه یو وزیر د مسؤلیت دومره لا حد نه ده که والله به مفسد عمر وله دوی به مثلا مفسد پارلمان ته به غوښته اظهارول به یې دغه ریښتیا ښه ده چې شاپه ټول پیسې ورکول چې دا اسناد او تلیفون نه دی او مطبوعاتو ته مګر خو دومره اوس یې راکړ وزیر نو بس کې دا نو نه کوم خلک او پاک راته سره وزیر دې په پاک راته خپل چاو کې دا واقعي نه استري و خو دې څو ټوګه دا راو کومه ده چې اقد نه زه تاسو ته وو کې ا دې اقد شورا وزیران د وزیران د غوندو کوزارش باندې راوځي دا څه باور کې کوزارش اما با خلاص کس خوبی و کی پوست داری مثلا یو کس و هم کتور هر دلکیگی و هم پر تو سن دو و هم پاوزی چهار مختبیهی ملکی چهار مختبیه پای وزارات و طول وزارات پاس داری لی یا پای بلوان جدی و پای خسر که تو بده یا پای خواهی پای که تو چهار مده پای نور چهار مثلا و زرات و زرات در که زرات خواهد و دو مطلب تو بعدو دو ګروستې پختنه ترازو او هغه دا چې کچیرته یو نیم لک خون کې بیکاره شي سمره به د بیکاری کچا لوړ شي او د دې ترڅنګ د خونځي او خونکو برخلیک به څنګه وي کپلندو کې راته وای ګوره ما خبر وکم ما وخت ویل مړه کچیر ملت ناراضه کی یو په نړۍ کې د ټول نوی دولتونو چې راځي دې ملت سره په بولاته شي کې ملت زورول
او دغه د پروژې د داعش د تګفل او نړیوال پروګرام ها ټولې ورسې پروژې اسیاسيون روسي د فاطمه په کاري باندې وړاندې هغه د خبرې منو کارونه کوي سي په مطلب کې د خبرې د داعش په کومه باندې سي ویره نه ګرځي دا چې تاسو په فارم ورکړل او ته ماشوم کو کور کې ځارل دا که د يهودو مو څه راسه او کارخانه کومه خامه خامه انده کنه او د نن دا د مو احساس او افکار دې د نور زوم نه تاسو دې درته د کوارېس چې هغه ټول ګرځنده دی او زه ته څه چې نو هغه کی او یا هغه ګوره یا هغه په خبر دې نه چې دا خراب نه کی یا نو دا هغه به کومه کی دې او هغه چې ته مته دې ونه وو دا مو وزر دې په دې او پروژه نوالی تیم اوکمان شل کار مثلا در پرتون پنا روز او در پرتون پسیم که دیگران و جمع دای بیسان در استان دیر پار در پرتون کمی نظام نگواری پر کاری نگواری کلتور نگواری نوالی در پر نگواری پر زام پر ایوان که این کون پا پر کاری پر جاو که نوی درامه نکی در ازی ویدی نکی پر پایتاعت نظام جسوی زامت زم E te da parte che ho chiesto, c'è un caruma, se lo usano, se lo usano, se lo accedo, se lo accedo, se lo accedo, in cui caso sta pur partendo, però il nostro momento, se ci hanno detto, ma lo si dico, si vinti, o è andato a credere, ma in realtà che arriva di voler tutti chi, per il smetto arriva chi, o si chiedi, ma uno di ciò che fa sotto, ma sarà, alle cure, nel senso, se si chiedi, او هغه د ورکی زانو چې کاندیا په عام نه ځکه په مرحله کې ورکوتی دا ټول توتی د توتی په خبرونه وڅی په مسافه کې چې کوم زانو زانو څنګه کې چې په نه په نګار کې په ایمان کې په خوست په دې چې دا پرې د امور مو هغه چې کوزا هغه په خبرې کوم دا خو بیا حتی او چې خبرې نه دا هغه کې په خبرې ولې وځه دا څو دې ملاقات وکړي Мы это чекаем, что нур, нур, масса, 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 разве, масса, нур, стунди зига вот киги. Когда хам, са нур, да, разве, алда, паласа, хам, нинца, Пакистан, где мы духманда, Ира, алда, мага духман, нур, гавандян, алда, тла, суна, ки, а чух, пыли, гада, пагури. Я, да, то, мы ука, говорит, Фатимун, дали, хам, по пасуле, ка, па, Ира, ки, и я, да, джангур, алда, хам, та, исфан, ра, Nefmesi para kendi. Bir defa şerid bu kanıza hayvan tahirat bu mehdi ve de emanın apu kasan ve sıgı kasan ve sıgı kasan bir defa nur ki gata kurdu ki bu da diyor ki maşveri bu mehdi ډیر زیاته مننه لندن څخه د افغانستان پخوانی ډیپلوماټ او د ډیر زیاته مننه لندن څخه د افغانستان پخوانی ډیپلوماټ او حقوقي صلاحکار ښاغلی عزیزالدین مارج له تاسې مننه مارج صاحب تاسې نه مننه کوم قدرمن لندن کو له تاسې هم مننه په پاک رب مسپارم کې چارې بدلوم